مصیبتونه چې د امت باندې راځي او عذابونه، په دې کې عبرت دی د هغه چا دپاره چې زړه ژوند دی. په قرآن کې د 90 نه زیات ځایونه دي چې په هغې کې الله سبحانه وتعالی خپل نوم حکیم ذکر کړی، العزیز الحکیم، الحکیم العلیم، العلیم الحکیم. 90 نه زیات ځایونه چې الله پکې د حکیم نوم ذکر کړی. او حکیم هغه چا ته وایي په عربۍ کې مطلب دا دی چې یو کار کوي نو ډېر پوخ کار کوي. او الله سبحانه وتعالی حکیم ذات دی، د هغه په هر کار کې حکمت دی. نه دا خبره واضحه ده چې الابتلاء سنة ربانیه، امتحانونه، مصیبتونه، عذابونه دا د الله سبحانه وتعالی طریقه ده. نه خو واضحه شو دا خبره چې دې مصیبتونو په دې عذابونو په دې سختو کې هم د الله یو غټ حکمت دی. الله په قرآن کې ځینې قومونه تباه کړي دي، هغو سره څه خبره کړې سوی موږ هر یو قوم رانیولی دی، تباه کړی دی، ختم کړی، الله هسې دی ختم کړی دا سوی فکلا اخذنا بذنبه، د هغه د ګناه د لاسه په دې سړي کښې چلو الله عذاب راوستو. ولې راوستو یاره؟ وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. او نو الله چې ظلمي کړی وی په دغه قوم باندې مګر دغه قومونو د خپلو ځانونو سره په خپله ظلم کړی و. دا یاد ساتئ دا قاعده، الله چې په چا باندې عذاب راولي او تباه کوي او ختموي او مصیبتونه، الله چا سره ظلم نه کوي. لازم به دغه قوم کې څه چلی، لازم به دې کې څه مرضي، خو هغه چاته به ښکاري شي چې هغه دې مسلې له جوهر لاړ شي. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. وی موږ په زمانه باندې عیبونه لګو او په دې زمانه کې څه عیب نشته، خو عیب دا دی چې موږ په دې زمانه کې یو. زه به تاسو ځینې هغه اسباب ذکر کړم چې هغه په اختصار سره راجمع کړي چې د هغې د لاسه عذابونه راځي، او دا اسباب ځان سره یاد کړئ، انشاءالله دا به ډېر مفید. علي بن ابي طالب رضی الله عنه حدیث ته امام ترمذي راوړی، اذا فعلت امتي 15 خصله، کله چې زما په امت کې 15 خبرې راغلي، حل فيها البلاء، نو زما په امت کې به بیا همیشه مصیبتونه، او په هغو کې به مرضونه، او په هغو کې به غریبي، او په هغو کې به سیلابونه، او هغو به غرق کېږي، او هغو به تباه کېږي، او باغو به زلزلې راځي، او باغو به بارانونه راځي، او باغو به واورې راځي، باغو به هر قسمه عذاب راځي چې کله به کې دا 15 صفات جمعي یا دې 15 کې صفت پکې. قیل وما هي یا رسول الله، صحابو یا رسول الله دغه صفات موږ ته وښایه چې موږ دې ځان لرې ساتو. کوم صحابه د الله د عذاب نه یېرېږي او څومره اوچت انسانان دي، خو تپوس یې وکړو چې موږ دې ځان لرې ساتو. اولنې صفت یا سبب چې د هغې د لاسه عذاب راځي، اذا كان المغنم دولا، چې کله مال غنیمت د مالدارو خلکو په منځ کې تاویږي راتاویږي. داسې مطلب یې دی چې کله مسلمانان لاړو جهاد یې وکړو او په جهاد کې ورته مال غنیمت میلاو شو یا مال فی میلاو شو، بغیر د جنګ نه هغې ته فی وایي. بیا چې کله دا مال راوړی شو نو کومه حصه چې پکې الله د خلکو خولې د غریبانو او د فقیرانو هغه ورنه کړی شوه، کوم چې باچا دی، خلیفه دی هغه، او د هغه چې کوم وزیران دي او کوم چې پکې لکه مشهور دي، دا مال د هغوی په منځ کې ګرځي راګرځي او غریبانو له نه ځي. دویم سبب په دغه حدیث کې والامانة مغنما، او کله چې د امانت نه خلک مال غنیمت جوړ کړي، یعنې تاسو یو سړي امانت کېښود او بیا ولا نه ورکړې، خیانت یې پکې وکړو، دوکه دې ولا ورکړه، او دا امانت ته داسې وګڼو لکه دا چې مال غنیمت یې بس په ارامې خوري، او هغه سړي له نه ورکړې او هغه له دې دوکه ورکړه او هغه دې د خپل مال نه خلاص کړو. دریم سبب په دې حدیث کې والزکات مغرما، او چې کله زکات ورکوي خو داسې ورکوي لکه دا چې دی یو قرض ادا کوي، لکه په خوشحالۍ یې نه ورکوي. څلورم واطاع الرجل زوجته وعق امه، او کله چې سړي د خپل ښځې خبره منله او غوږ ورته کولاو کوي او د مورې نه منله، عام مرض دی دا. وبر صدیقه، او د خپل ملګري سره ښه کوي. خلک باریان شي چې د ملګري سره ښه کول حرام دي، د ملګري سره ښه کول مخکې ټکه وسره خبره به واضح شي. وبر صدیقه وجفا اباه،
او د مرګرو سره خیر خوایي کوي دا و خیال ساتي او د خپل پلار خیال نه ساتي. پلانې مرګره راغې ډوډۍ ولټېټو کوي چرګان سره کوي خیال به ساتي وړو ګره تاسو داونه تا داونه سپینګری پلار دوايانو د ضرورت دوايانو ولا نه اخلي. کله چې انسان مرګري له ترجیح ورکړه او پلار یې پرېښو نبی د تبعی انتظار پکار دی. قبل وارتفعت الاصوات في المساجد او په جمعتونو کې چغې وال شروع شي نبی د عذاب انتظار کوي. او دینه ته عجیبه ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم وارتفعت الاصوات او کله چې د موبایل سندري په جمعتونو کې ولګي او الله په کور کې ولګي نه بیا به عذاب نه راځي د امت متبکیږي نه. خدای نه بعد وکانه زعیم القوم ارذلهم او د قوم مشر ذلیل مشرتیا غالبا د چا سره وي د ذلیل سره د بی عزت سره او د بی ایمان سره نبی د عذاب انتظار کوي. واکرم الرجل مخافه شره او د یو سړي عزت کیږي خو عزت د دې د لاسه کیږي چې موږ د شر نه محفوظ شو. وشربت الخمور او شراب وسکي شي. ولبس الحرير او کله چې سړو د بخملو جامې واچولې او په دې کې دنه والله عالم دا مرضی چې کله لکه دا بخمل چې یاد کړو یعنی سړو ځان د خزو په شان کوي چې بخمل د خزو لپاره جایز دی او د سړو لپاره حرام دی. واتخذت القینات او دمه کله خلق وګړولې نبی به عذاب راځي. والمعازف او دې دغه کې او کله چې خلق د ټنګ ټکور سامان واخلي سندري عام شي په هر محفل کې درزا جوړي. ولعن آخر هذه الامه اولها او کله چې د دې امت ورستنو خلقو په اولنو باندې لعنتونه ویل. الله اکبر. مراد شیعاګان دي. کله چې د دې امت ورستنو خلقو په صحابو بس خبرې کولې نبی دا عذاب انتظار کوي. لکه څنګه چې شیعاګان یا روافض خبيثان او الله دې زمکه دې مخ نه پاک او الله دې ورته عذاب ورکی دي شیعاګانو لا چې داخلك ته عبرت واخلي.